نننی لیکچر کې مونږه ریشنل نمبر ډیسکس کوو چې آیا ریشنل نمبر څه ته وایي. نو دلته یو سمپل ډیفینیشن ما لیکلی چې دوز نمبرز which we can express in the form of p by q where p and q belong to integer and q not equal to 0. د دې ډیفینیشن چې کوم دی بیسیک ډیفینیشن دی او د دې انډرسټینډ کول ډیر زیات لازمي دي ځکه چې دلته مونږ ویلي چې هغه نمبر چې هغه مونږ په p بټه q شکل کې یعنی د پی بټ کیو په فارم کې لیکلی شو او پی او کیو باندې دلته چې کوم دی یو کنډیشن دی چې دا پی او کیو چې کوم دی دا به زموږ سره د زد د خاندان سره تعلق ساتي. دلته موږ انټیجر لیکلی او انټیجر چې کوم دی موږ ایکسپریس کوو په زد باندې یعنی پی او کیو به چې کوم دی دا د زد سره تعلق ساتي یعنی د زد د خاندان سره به بلانګ کوي او کیو چې کوم دی کوم چې په ډینومینیټر کې دی دا به د زیرو نه برابر موسٹ امپورټنټ کنډیشن دی چې کله دا د زیرو برابر شي نو بیا به څه کیږي. نو دغه باندې به خبره کوو خو فرست اف آل چې کوم دی تاسو په ډیفینیشن باندې ځان کلیر کړئ. نو ډیفینیشن دغه شو چې هغه نمبر چې هغه موږ په پی بټه کیو شکل کې ایکسپریس کولی شو. دلته جنرالي موږ پی کیو اخیستی دې نه علاوه ته ډفرنټ ټایپ سمبلز یوز کولی شي الفابیټ چې کوم دی ته هغه راغستی شي خو دلته موستلی چې کوم دی په زیاتر بوکس کې پی بای کیو یوز کیږي نو مونږ ځکه پی بای کیو لیکلی دی چې دا به په پی بای کیو شکل کې مونږ ایکسپریس کولی شو او دا پی او کیو چې کوم دی دا به زمونږ سره د زد د فیملی سره بلانګ کوي او کیو به چې کوم دی دا د زیرو نه برابر هر کله چې زمونږ سره کیو د زیرو برابر شي مثال طور باندې زه لیکم 1 by 0 یا لیکم 2 by 0. دلته تاسو ګورئ 1 زمونږ سره چې کوم دی پی دی او کیو زمونږ سره چې کوم دی 0 دی دلته پی زمونږ سره 2 دی او کیو زمونږ سره 0 دی دلته مونږ لیکلی چې کیو به د 0 نه برابر نو چې کله د 0 برابر شي نو دی انسر چې کوم دی بیا مونږ نشو ډیفاین کولی نو دلته بیا مونږ وایو چې دا انډیفاین دی سمپل چې کوم دی انډیفاین. نو انډیفاین مطلب دا دی د دې سمپل پښتو کې مطلب داسې راځي چې یو مثال تر باندې چې کوم دی یو روپۍ ده او تی ډیوایډ کې په 0 کسانو باندې مطلب تا سره کسان نشته او تا ته یو کس و چې دا رقم دی دا په دې کسانو باندې ډیوایډ کړه او کسان چې کوم دی 0 دي نو د هغې نه انسر راویستل چې کوم دی دا نشي راویستی کس چې کوم دی هغه انسر نشي راویستی. نو که تا ته ووایي چې آیا د دې نه انسر راوباسه دا ډیوایډ کړه نو د دې انسر چې کوم دی ناممکنه دی نو دې ته بیا موږ په میث کې وایو چې دا انډیفاین دی یعنې د دې انسر موږ نشو راویستی انډیفاین دی ډیفاین کیږي نه نو نو کیو به چې کوم دی دا زمونږ سره د زیرو نه برابر. اوس دلته مونږ لیکلی دي چې پی او کیو به چې کوم دی دا د زد سره د زد د فیملی سره به تعلق ساتي او تاسو ته پته چې زد زمونږ سره انټیجرز دي او په دې کې مونږ چې کوم سیټس اف انټیجرز دي نو هغه مونږ ایکسپریس کوو 0 پلس ماینس 1 پلس ماینس 2 او پلس ماینس 3 اینڈ سو آن داسې مخکې ځه. نو دا زمونږ سره زد انټیجرز دي او دا به چې کوم دی پی او کیو به د دې سره تعلق ساتي او کیو به چې کوم دی زمونږ سره د زیرو نه برابر. اوس دا کم نمبرز دي پی بټه کیو کم نمبرز دي نو ایگزامپلز دا دي چې 1 by 2 2 by 3 3 by 4 4 by 5 5 by 6 نو اینڈ سو آن مختلف نمبرز راځي چې دا ما چې کوم دی رینډملی څو لیکل دی نه علاوه ډفرنټ ټایپ چې تا سره په پی بټه کیو شکل کې راځي. اوس دلته وګورئ دا 5 چې کوم دی دلته بلانګ کوي 6 هم دلته بلانګ کوي 4 هم بلانګ کوي 5 هم بلانګ کوي 3 هم بلانګ کوي 4 هم بلانګ کوي یعنی څومره چې کوم دی زموږ سره پی بټه کیو شکل کې کم نمبرز راځي هغه به زموږ سره ریشنل نمبر او دا به چې کوم دی زموږ سره د زد فیملی سره تعلق ساتي. نو دا زموږ سره د ریشنل نمبر ډیفینیشن او د هغې چې کوم دی څه نه څه کنسپټ امید لرم چې ستاسو به څه نه ذهن ته تللی وي. دې نه علاوه که ستاسو څه کوېسچن وي نو تاسو کمنټ سیکشن کې ضرور ماته ویلی شئ کوشش به کوم چې انشاءالله تاسو له د هغې پراپر انسر درکړم. نو تھینک یو ډیره مننه.